د مدني ټولنې ګروپ او خبريالان وایي چې د ژورنالستانو له نامه په ناوړي استفادې زرګونه کسان له هېواده وتلې دي. دوی وایي چې ډېر خبريالان نه غواړي چې له دې هېواده ووځي، خو د نورو کسانو دې کار د خبريالانو نوم بد کړی دی. دوی وایي چې بهرني هېوادونه باید د ورتلونکو کسانو اسناد په دقیقه توګه وڅېړي تر څو د خبريالانو له نامه د ناوړه استفادې مخه ونیول شي. تام کېږم په همدې موضوع باندې د ویډیو کانفرنس له لارې سیال سانګزای خبریال او د تیرې ورځې د پروګرام د تنظیمونکي مسؤول مسره واصل دی. غواړم د دوی نظریات هم واخلم او وګورم چې په دغه پروګرام کې د دوی هدف څه و، چې غږ یې پورته کړ او یو شمېر خبریالانو په دغه غونډه کې ګډون کړی و. سانګزای صاحب، تاسو خپل سلامونه وړاندې کوم پروګرام ته ښه راغلاست. وحدت صاحب سلام تاسو ته او د اریانا نیوز ټلویزیون ټولو عزتمندو اورېدونکو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. هیلې وړاندې کوم په دې چې ټول به روغ جوړ. مننه کوم. شروع کې سانګزای صاحب، د تیرې ورځې د پروګرام په اړه له موږ سره لږ جزئیات شریک کړئ. هدف مو څه و؟ د تیرې ورځې پروګرام لکه څنګه چې تاسو ټولې رسنۍ خصوصا خبریالان او ټول اورېدونکي د دې شاهدان وو، د ډېر رسنیو له لارې دغه خبري کانفرنس یا خبري ناستې انعکاس پیدا کړو. په ټوله کې د خبریالانو او مدني فعالانو وروستي وضعیت په هېواد کې ځانګړی شوی و، او یو ډله خبریالانو او مدني فعالانو غوښتل چې د دغه وروستیو غیر قانوني کړنو او د دوی د حقوقو تر پښو لاندې کېدو په تړاو باندې خپل غږ اوچت کړي او نړیوالې ټولنې او بالاخره همکارو هېوادونو ته په ډاګه کړي چې لا هم په افغانستان کې دوی په وړاندې یو شمېر ستونزې موجودې دي، او هغه کسان چې له هېواده وتلي دي د خبریال یا مدني فعال په نوم باندې له هېواده تللي، اما د دوی حقونه تر پښو لاندې کړي دي او د نورو کسانو په نوم او شهرت باندې له هېواده بهر شوي دي. کومې غوښتنې مو چې له نړیوالې ټولنې او امارات څخه وغوښتل، څه و عمده غوښتنې مو؟ په ټوله کې د خبریالانو غوښتنې وحدت صاحب دغه دي چې په کور دننه دوی ته د کار زمینه او فرصت برابر شي. له بده مرغه حکومت کې د وروستي تحلیل یا ژور بدلون رامنځته کېدو وروسته په رسنیو کې د کاري فرصتونه له منځه تللي دي. ګڼ خبریالان خپل دنده له لاسه ورکړې دي چې اوس د نورو هېوادوالو په څېر باندې د ناسم وضعیت سره مخ دي او نسي کولی چې د ژوند لومړنۍ اسانتیاوې هم د خپلې کورنۍ لپاره برابرې لومړنۍ صرف ترلاسه کړي. څنګه په اوس وخت کې یو څه چې سانګزای صاحب دلته ډېر معمول دی د دغه قشرونو مخصوصا د خبریالانو د ښځو غږ ډېر زر نه اورېدل کېږي، څومره هیله من دی یاست چې ستاسو غږ واورېدل شي؟ دا یوه مسله او د دې تر څنګ د 1500 هغو کسانو لیک چې د خبریالانو په نوم د کامیار هوایي شرکت لیږدولې ده، داسې اسناد او شواهد شته چې ځینو بهرنیو رسنیو هم خپور کړ. په دې اړه مو څه غوښتنې درلودې چې دغه کسان بیرته راوګرځول شي یا اسناد یې وڅېړل شي، ځکه دوی د خبریالانو له نوم څخه استفاده کړې ده؟ لکه د تېرې ورځې غونډه فقط د حق غوښتنې په خاطر باندې وه، تر څو پورې هغه کسان چې تر دې وړاندې هم د خبریالانو باندې تجارت د هغوی په وړاندې غږ اوچت شي، متاسفانه چې په اوس وخت کې ډېری دغه کسان د ډلې د خپلې کورنۍ له غړي او له دوستانو سره هېواد یې پرېښی دی او د همدغه خبریالانو له ادرسه دوی هېواد ترک کړی دی. نو هیله مو دا ده چې په دغه برخه کې حداقل اصلاحات رامنځته شي. همدا اوس چې په تور بازار کې یا هم په آزاد بازار کې په اصطلاح د خبریال په نوم باندې کار جوړېږي، دوی ته چارلیټر او نور اسناد جوړېږي چې اسلامي امارات نور په ټوله کې هغه کسان چې اوس هم د خبریالانو لپاره مبارزه کوي دوی وتوانېږي چې دغه کړنو او چارو مخنیوی وکړي. وړاندې مې پوښتنه وکړه له سانګزای صاحب، 1500 هغه کسان چې د کامیار هوایي شرکت لخوا د لیږدول شوي دي چې دا بهرنیو رسنیو هم راپور ورکړی و، غوښتنې مو په دې برخه کې څه وي؟ دغه کسان باید سرنوشت یې څنګه شي، ځکه دوی د خبریالانو په نوم کې واقعا د خبریالانو په نوم باندې تللي وي، د دوی اسناد باید وڅېړل شي، دوی بیرته انتقال شي کابل ته، ځکه دغه خبریالان چې دلته په کابل کې دي یا په افغانستان کې دي دوی له ګڼو ستونزو سره مخامخ دي او دوی مستحق دي. څه مشخصه غوښتنه مو په دې برخه کې هم لرله؟ بلکل، یعنی په ټوله کې مونږ د خبریال د حق او د حقوقو غوښتونکي یو. دغه کوم راپور چې بهرنیو رسنیو نشر کړی و رښتیا هم ویل کېدي چې
250 شاوخوا کې د کامیر هوایي ادارې کارکون کې د خبريانو د ادرس څخه هیواد نه بهر وصل شي نو د دې قاعده او په برخه کې موږ د سپیناوي غوښتون کیو هغه کسان چې اوس هم غواړي د خبریال په نوم باندې دوی د یو ادرس خبرې وکړي باید دغه موضوعات وڅېړي او د خلکو سره هغه نتیجه او پایله شریک کړي چې دغه رښتیا هم خبریالان دي او که نه او په ټوله کې څنګه چې حق باید حقدار ته وسپارل شي او د بده مرغه په افغانستان کې یو معمول ده چې تل حق تر پښو لاندې کېږي او هغه اصلي حقدار ته نه سپارل کېږي نو موږ د دې قضیې د څېړلو تر څنګ د دې غوښتنه کوو چې دغه کسان بیرته که راستول کېږي هم د خبریالو ادرسه باید دوی هلته مشروعیت پیدا نه کړي او بالاخره که راستول کېږي یا بیرته راستنېږي واته پر ځای باید هغه کسان چې واقعا د دوی په وړاندې لا هم خنډ یا ویره شته هغوی باید هلته ولاړ شي او هغه خپل حق ترلاسه کړي. سانګزای صاحب په دغه غونډه باندې یوه نیوکه هم د خبریالانو لخوا وه. دوی ویل چې دوی خبریالان نه دي. څوک و دغه مشخصا کوم اعتراضیه غونډه چې د په لاره اچول شوې وه د چا لخوا اچول شوې او دغه کسان چې پکې ګډون کړی و څوک و؟ ویل کېږي چې دوی د رسنیو کارکوونکي خبریالان نه وي. باید ووایم وحدت صاحب چې دغه غونډه د خبریالانو او مدني فعالانو د ګډ تصمیم له مخې پر لار واچول شوه او په کې مدني فعالان او البته ګڼ شمېر خبریالانو هم برخه اخیستې وه چې په هغه کې کیدای شي تاسو هغه ځینې څېرې یعنې مطرح څېرې وې له هغې لارې هم درک کیدای شي او په ټوله کې یوازې هغه د اډینس په برخې باندې موږ و تاسو باید صرف فوکس هم نه وي زه خپله د ده په هغه تصمیم نیونه برخه کې وم نور زموږ او ستاسو مطرح خبرنګاران زموږ په څنګ کې وو او په دې کې د خبریالانو حضور هم پراخ و ولې په ټوله کې ګډه غونډه وه او د خبریالانو او مدني فعالانو د حقوقو د ترلاسه کولو لپاره پر لاره چول شوې وه په همدې هیله ځکه د سوء استفادې موضوع په افغانستان کې ډېره مطرح ده د همدې لپاره ټول اندېښنه لري چې د خبریالانو له نوم څخه یو زیات شمېر نور هم استفاده کوي لکه څرنګه چې د کامیار شرکت مسؤولینو وکړله په هر صورت ښاغلی سرنګزی راځئ چې په نورو برخو باندې هم تم شو د خبریالانو د ستونزو په تړاو د اماراتو د نظام راهیسې خبریالان له کومو ستونزو سره مخامخ دي دا مهال هغه وخت کې موږ په پرتلی کړو جمهوریت او امارات څه توپیرونه پکې لیدل کېږي د بده مرغه باید ووایو چې خبرنګار په افغانستان کې په هر نظام کې محکوم وي او محکوم دی د جمهوریت په وخت کې موږ و تاسو دوی شاهدان وو چې خبریالانو ته له بېلابېلو اړخونو ستونزې پیدا کېدلې حتی ډېری خبرنګاران قرباني شول چې تر اوسه پورې د هغوی د وژل کېدو یا هم د هغوی د هغه پېښې چې پکې ځانونه یې خپل ژوند له لاسه ورکړو څرنګوالی هم ده نه ده په ډاګه شوی او له ولس سره نه ده شریک شوی او اوس هم دغه د کاري فرصتونو لاسه ورکول ورسره په څنګ کې د اطلاعاتو ته د لاسرسي محدودېدل هغه څه دي چې عملا خبرنګارانو ورسره لاسه ګریوان دي او دغه رسنیز بهیر یا ډګر یې ډېر ټکنی کړی دي کاری فرصتونه مو ویلې څه فکر کوئ سیال صاحب نړیواله ټولنه له ځینو رسنیو سره یې مرسته کوله جمهوریت په وخت کې او دغه د بیان ازادي او د رسنیو فعالیت دیموکراسي په برخه کې یا لاسته راوړنې په برخه کې دوی سره کرخه ګڼله او خپلې لاسته راوړنې بللې اوس ولې دوی شای خوشې کړې ده وخت چې پیسې د دوی سره یا مالی ملاتړ له دوی سره ونه اوسي رسنۍ بندېږي کارمندان مجبور شي دوی خپل پرسونل له لاسه ورکړي یعنې په ټوله کې که داسې ووایم چې ولې نړیواله ټولنه خپل حمایت له رسنیو څخه کم کړی په ټوله کې یعنې موږ تاسو ویلی شو چې دغه ژور تحول یا بدلون چې د افغانستان په نظام او سیاسي وضعیت کې رامنځته شو نه یوازې رسنۍ بلکې ډېرې برخې له دغه عمله زیانمنې شولې خو په رسنۍ او خبریالانو هغه څه وو چې ډېر زیان سره متوجه شول او البته ډېره صدمه یې ولیدله د حکومت یا هم د اسلامي امارت د مشرانو مسؤلیت د تر څو پورې د دغه مرستو د راجلبول دپاره له نړۍ سره د همکارو هیوادونو سره هوکړې ته ورسېږي او بالاخره په ټولنه کې د رسنیو پیاوړتیا او تقویت په موخه
د خبريالانو د پایخ د لپاره په دغه برخه کې دوی لازم اقدامات ترسره کړي او د تیر په څیر باندې بیا هم موږ تاسو په رسنیو کې د خبريالانو او رسنیز فعالانو د لا ډیر کار شایدان وسو نو دا مسولیت دوی ته مرګرځي او هغه هیوادونه چې په دغه بهانه باندې افغانستان کې دغه د تیر لاسته راوړنې چې په رسنیز ډګر کې شوې دي پر ځای پرېږدي او که د بهرنیو هیوادونو اهداف او موخې اوس په دغه نظام کې ترلاسه نه شي دوی به له رسنیو سره به مالي ملاتړ وکړي نو دا خو واضح خبره ده که چیرې دوی تفاهم ته ونه رسېږي او بالاخره یو نتیجه ترلاسه نه شي هغه هیوادونه فکر نه کوم چې بیا دې زړه کې یو دلته د رسنیو ډګر په ګډون باندې نورو برخو کې هغوی دې مصرف وکړي یا پانګونه وکړي چې موږ او تاسو بیا د دغه وضعیت شایدانونه اوسو نو لازمه دا ګڼم چې اسلامي امانت مسؤولین له نړیوالو سره په بېلابېلو برخو کې نه یوازې د رسنیو بلکې د ښه اړیکو د پیاوړتیا او زیاتېدو د پراختیا لپاره باید دوی کار وکړي او ولس ته لازمې اسانتیاوې چوپړتیاوې رامنځته کړي اوس طالبانو په نظام کې یا امارات کې د خبریالانو وضعیت تاسو څه ډول ارزوئ طالبانو ژمنه کړې وه د اول څخه تر اوسه پورې چې موږ بیان ازادي ته احترام لرو او په دې برخه کې به له رسنیو سره همکار پاتې شو اما د تاوتریخوالي د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي غږونه راپورته شول د بېلابېلو رسنیو کارکوونکي د ګزارشونو د چمتو کولو پر مهال وهل شوي ډبول شوي یوازې دغه اثرات فکر کوي چې څومره خبریال کولای شي په آزاده توګه په دغه نظام کې کار وکړي لکه څنګه چې ما په لومړیو کې یادونه وکړه دغه بدلون سره دغه رسنیز ډګر مکمل په بشپړ ډول باندې بدل شو یعنی هغه د خبري اړخونه راواخلو په ټوله کې د رسنیز کار ډیری رسنۍ یعنی خبریالان د لاسه ورکړو خصوصا ښځینه خبریالان یا د نورو خبرونو چلوونکي چې په دندو بوختې وې او ځینو ادارو کې کاري فرصتونه درلود هغه هم د لاسه ورکړل په ټوله کې دغه اطلاعاتو ته د لاسرسي محدودېدل هغه څه ده چې خبریالان له ګڼو ستونزو سره لاسه ګرېون کړي او نه شي کولی چې په وخت د ادارې غوښتنه پوره کړي او هغه کوم موضوعات چې ورکول کېږي په هغه باندې کار وکړي او بالاخره یو څه ټولنې ته وړاندې کړي نو همدغه ژور بدلونونه دي که څه هم موږ او تاسو په ټوله کې د داسې قضیې شاهد نه یو چې کېدای شي سوی تفاهم به وي بعضې برخو کې به ځینې خبریالان وهل شوي وي ټکول شوي به وي خو دغه وضعیت داسې ده چې تر اوسه پورې لا مشخص نه ده چې موږ او تاسو د ته آماده یو چې بیا د پامغه د تیر په څیر باندې رسنیز فعالیت ترسره کړو او بالاخره ودي کولی شو چې په هماغومره ډاډمنه فضا خپل کار وکړو نو غوښتنه مو دغه ده چې اسلامي امارت مسؤولین په دې برخه کې ډېر کار وکړي ځکه د رسنیو ارزښت په ټولنه کې په ډیموکراتیکو ټولنو کې لکه څنګه چې رسنۍ څلورمه قوه یادیږي نو د حکومت د پیاوړتیا د ښهوالي او همداراز د ښو او مناسبو بدلونو د رامنځته کېدو په خاطر باندې رسنۍ ډېره مهمه او اړینه وسیله ده او باید په د اسلامي امارت له خوا نه او نور هغه کسان چې په خاطر دې دلته فعاله ونډه درلوده هغوی هم باید که هغه همکاري هیوادونه وي که نورې ټولنې وي هغوی هم باید د رسنیو د پیاوړتیا په برخه کې خپل هغه واجبه ترسره کړي او پرې نه ږدي چې په هیواد کې رسنۍ او خبریان سربخ شي مننه کوم محدودیتونه څنګه وینئ محدودیتونه وضع شوي دي د رسنیو په فعالیتونو کې ځینې رسنۍ کاملا محدود شوي دي بند شوي دي خپل فعالیتونه یې درولي دي د دې تر څنګ چې خزینه کارکوونکي هلته نه ورځي نور محدودیتونه د نشراتو په برخه کې تاسو وینئ خود سانسوري تر دې دمه پورې د سانسور په برخه کې هم چې یو څه په موږ باندې تحمیل شي موږ خپل د هغې شاهدان نه یو چارانه غوښتنه نه ده کړې چې دغه موضوع فرض که دغه ډول نه یا په دې ډول باندې نشر که نو سانسور نه ده رامنځته شوی ولې دغه په خپله دغه اقتصادي ځوړ یا اقتصادي کمزورتیا هغه څه ده چې بالاخره د رسنیو سقوط او د خبریالانو د کار پای ته زمینه برابروي همدغه موضوع یا دغه سلسله که همداسې دوام پیدا کړي موږ تاسو به ډېر نږدې راتلونکي د دې شاهدانو اوسو چې رسنۍ به په ډېره کمه کچه باندې خپرونې وکړي او په دې ګوتو په شمېر رسنۍ ممکن پاتې شي ځکه هغه اقتصادي اړخ یې مهم ده او که چیرې دوی مالي ملاتړ ونه لري حکومت ورته زمینه برابره نه کړي نور همکار هیوادونه یا نړیواله ټولنه په دې برخه کې پاملرنه ونه کړي همدغه خپله رسنیو د ضعف او بالاخره د منځته تګ دپاره لاره سنګزی صاحب د رسنیو لاسته راوړنې تاسو په خطر کې وینئ ولې نه
یعنی همدغه خبره چې ما مخکې یاده کړه په دې معنا ده چې که چیرې په دغه برخه کې داسې مقدامات ترسره نه شي د خبریالي یا د ژورنالیستیک اصول له مخې رسنیو ته خبریانو ته د کار کولو زمینه برابره نه سي نو موږ او تاسو باید د شاهدانو اوسو چې بیا به دغه کوم پرمختګونه چې په رسنیز ډګر کې رامنځته شوي دي کوم بدلونونه چې رامنځته شوي دي دغه څه به بیا نه وي او په ټوله کې به بیا د ولس او د ټولنې غږ خپ وي او موږ به نه شو کولی چې په وخت باندې به د هغوی غوښتنې د هغوی ستونزې انعکاس ورکړو او بالاخره پدغه دغه کې به یو ستر بدلون شي. خالص سننګزي د خبري اعلان او بهر ته د تاکلي والتیا څومره تاسو ویني په ټوله کې کوم یو البته هر افغان کاغه خبرنګار وی کوم بل وخت کې کړی وی ز باور یم چې ټول لزرنه مینه ولا قدر چې خپل هیواد ټولنه او خلکو ته خدمت وکړي خبريالان یوازې د ټولې والتیا په زړه کې نه لري ز باور یم کدوې ته په کور دننه د ژوند کول اسانتیاوې برابر شي د کار کولو زمینه ورته مساعده شي دغه کومې ستونزې او محدودیتونه چې شته دغه ترې وبریده پورې حل شي د ټول خبريالان د دې لیوال دي چې دلته د خپل کورنیو د خپلو خپلوانو په منځ کې ژوند وکړي او هیواد کې دوی په ګډ سره کار وکړي د خپل ټولنې د هیواد پرمختګ لپاره ولې که محدودیتونه زیاتېږي په راتلونکي کې د دوی برخلیک یا راتلونکی ناڅرګند وي طبعا ویره موجوده ده چې وضعیت کې تر دې هم ډېر بدلون رامنځته نه شي او دغه شته وضعیت د دوی لپاره نور ننګونې هم ونه زېږوي او هم رامنځته نه شي نو په دغه اساس باندې کېدای شي یو شمېر د دې لیواله وي خو په ټوله کې روحیه د خبرنګار لا هم ژوندۍ ده او نه غواړي چې پرته له مبارزې یا پرته له کاره دوی هیواد پرېږدي او صرف د هغه مسؤلیت دپاره هلته ولاړ شي اما دغه ستونزې د دې لامل کېږي چې که چیرې مخنیوی ونه شي ډېر حل نه شي نو د کادرونو فرار ته بیا خصوصا د خبرنګارانو د برخې چې دنیا هم دته لیوالتیا لري تاسو کړه دوی ته مسؤلیت یا خوندیتوب ورکړي دوی هلته هیواد پرېږدي او ولاړ شي سیال ستانک زه یې ونړې مننه کوم له تاسو نه له تاسو مننه کور مو ده انشاءالله اوسئ سیال ستانک زه خبریاله او د تیری ورځې ته پروګرام مسؤل موږ سره د ویډیو کانفرنس له لارې وصل وو او د خبریالانو د ستونزو په اړه موږ سره خپل نظریات شریک کړل